لوی او بخونکی خدای جل جلاله په سپیشلی نامه پایل کوم. قران کریم د ټول نړۍ لپاره د رحمت کتاب ده. ټول ثنا او صفات د هغه الله جل جلاله لپاره ده چې د ټول مخلوقات او پالون کې ده. هغه په خپل کتاب قران کریم کې دا څه فرمایلی دي: وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين. موږ دا دغه قرآن د نازلولو په لړ کې هغه څه نازلوو چې د منونکو لپاره شفا او رحمت دی، خو د ظالمانو لپاره له زیان څخه پرته بل څه نه زیاتوي. په بل ځای کې فرمایي: وهذا کتاب انزلناه مبارک فاتبعوه واتقوا لعلکم ترحمون. او په همدې ډول موږ دا کتاب نازل کړی دی، له برکته یو ډک کتاب دی، نو تاسې د دې پیروي وکړئ او د پرهیزګارۍ کلنچاره غوره کړئ. لیرې نه ده چې پر تاسې رحم وشي. زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هېڅ شریک نه لري، او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، یقینا قران کریم د الله جل جلاله مضبوطه رسۍ ده چې د حکمت او پنځه ډک کتاب ده. چا چې ولوستو رښتینی شو او چا چې د دې سره سم حکم وکړ نو عدالت یې پر ځای کړ، او هر هغه چا چې د قران کریم لاره ونیوله نو په سمه لار روان شو. علمای په لوستلو نه مړیږي او د عجایبو څخه ډک کتاب دی. باطل نه مخامخ پرې راتلی شي او نه د شا لخوا، لکه چې الله تعالی فرمایي: انه لقرآن کریم فی کتاب مکنون لا یمسه الا المطهرون تنزیل من رب العالمین. بېشکه دا یو لوړ مقامی قرآن دی، په یو محفوظ کتاب کې سب چې له پاکانو پرته یې څوک نشي مسه کولی، نه دې مسه کوي مګر پاکان. دا د عالمیانو پروردګار نازل کړی دی. په بل ځای کې فرمایي: وانه لکتاب عزیز لا یاتیه الباطل من بین یدیه ولا من خلفه تنزیل من حکیم حمید. خو حقیقت دا دی چې دا قرآن یو پیاوړی کتاب دی، باطل نه مخامخ پرې راتلی شي نه د شا لخوا. دا د حکمت د سختن د یو ستایل شوي ذات نازل کړی شوی کتاب دی. قرآن کریم داسې کتاب دی چې د ټولې نړۍ لپاره رحمت دی، لکه چې الله تعالی فرمایي: یا ایها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. اي خلق تاسې تستاسد رب لور نصيحت راغلې ده. دا هغه شی دی چې د زلونو د ناروغیو شفا یعنی درملنه ده، او د مؤمنانو لپاره هدایت او رحمت ده. اي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایا: دا د الله فضل او دغه مهرباني ده چې دا قران واسطه و پر دې، خو باید خلق خوشحالي وکړي. دا له ټولو هغه شیانو څخه ډیر غوره ده چې خلق یې راغونډوي. په بل ځای کې فرمایي: ونزلنا عليك الكتاب بيانا لكل شيء وهدى ورحمه وبشرى للمسلمين. موږ د دغه کتاب پر تا نازل کړی دی چې په ډاګه ښکاره د هر شي څرګندونکی دی، او د هغو خلکو لپاره هدایت، رحمت او زیری دی چې د امر مننې غاړه یې ایښی ده. او په بل ځای کې فرمایي: تلک آیات الکتاب الحکیم هدا و رحمتا للمحسنین. دا د حکمت لرونکي کتاب آیاتونه دي، هدایت او رحمت د نیکو کارو لپاره دی. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. موږ د دغو خلقو ته له یو داسې کتاب سره راغلي یو چې هغه مو د علم په اساس تشریح کړی دی، د ایمان راوړونکو لپاره هدایت او رحمت دی. د رحمت کلمه په قرآن کې د 200 څخه زیات کرته راغلې ده، او قرآن د دې بیان کړی چې رحمت د الله جل جلاله د صفاتو څخه یو صفت دی، لکه چې الله تعالی فرمایي: ورحمتي وسعت كل شيء. خو زما رحمت پر هر هغه څه خور شوی دی. په بل ځای کې فرمایي: وربک الغنی ذو الرحمه. ستا رب بنیازه او د رحمت خاوند دی. او په بل ځای کې فرمایي: ورحمت ربک خیر مما یجمعون. او ستا د رب رحمت له هغه شتمنۍ څخه زیات قیمتي دی چې دوی راغونډوي. او همدارنګه په بل ځای کې فرمایي: كتب ربكم على نفسه الرحمة. ستاسي رب در رحم او مهرباني کلنچارا پر خپل ځان لازم بکلا. څوک چې په قرآن کریم کې فکر وکړي او به مومي چې پکې د ټولې نړۍ لپاره رحمت شتون لري، په داسې ډول سره چې الله جل جلاله شپه ورځ پیدا کړې ده چې د ټولو مخلوقاتو لپاره رحمت ده، په داسې ډول چې د شپې آرام کوي او د ورځې د روزي د پیدا کولو او د نړۍ د آبادۍ لپاره هڅې کوي، همدارنګه الله جل جلاله باران د ټولې نړۍ لپاره رحمت ګرځولی، لکه چې الله تعالی فرمایي: ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين
بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون داد همغا رحمت دي چه ستاسي لپارش پا ورز منسترا وره دا ترسو چه تاسي پشپکی سراحت اکلي او پا ورز کی دخبل رب فضل ولټوي خای چې تاسو شکر استون کې شي او همغه د الله ذات دی چې بدون د خپل رحمت مخ کې زیر ورکون کې لګي بیا چې کله هغه له وبو څخه درنې شوي ورېج را الوزوي نو هغه د کوم مړزم کې هغه د کوم مړزم کې پر لوري خوځوي او حالت د باران په ورولو له همغه مړزم کې څخه رنگارنګ میوي را باسي او ګوري په ټولو موږ مړی د مرګ له حالت څخه را باسو په کار د چې تاسو له دې کټ تنه څخه درس واخلي قران کریم د دې بیان هم کړی دی چې الله جل جلاله پیغمبران را لګلی او کتابونه نازل کړل چې دا هم د ټولو نړۍ لپاره رحمت دی لکه چې الله تعالی فرمای او تقولوا لو ان انزل علينا الكتاب لكنا اهدى منهم فقد جاءكم بينه من ربكم وهدى ورحمه او اوس تاسو دا پلمه هم نشئ کولای چې پر مونږ کتاب نازل کړی شوی وای نو مونږ به له هغه څخه ښه هدایت موندونکي وای تاسو ته ستاسو د رب له لوري یو روښانه دلیل هدایت او رحمت راغلی دی الله تعالی د خاتم الانبیاء او رسولان محمد صلی الله علیه وسلم پاک له فرمای وما ارسلناک الا رحمه للعالمین مونږ د ټولو مخلوقاتو لپاره ته رحمت لګلی په بل ځای کې فرمای لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیه ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم ګورئ تاسو ته یو پیغمبر راغلی دی چې په خپله له همدا تاسو څخه دی ستاسو په زیان کې لویدل پر هغه ګران تمامیږي هغه ستاسو د رغیدنې حرسناک دی د مؤمنانو لپاره هغه خواخوږی او زړه سوانده دی الله جل جلاله په قرآن کې د خلکو څخه غوښتنه کړې ده چې د الله جل جلاله رحمت ته هیله او امید ولري او دا یې بیان کړی چې د هغه رحمت د نیکیای او سخامت خاوندانو ته ډېر نږدې دی لکه چې فرمایي قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم ای پیغمبره زما هغو مؤمنو بندګانو ته چې پر خپلو ځانونو یې تیری کړی دی وایا د الله د رحمت څخه مننه هیله کیږي په یقیني ډول الله د ټول ګناوې بخي هغه ښه بخونکی او مهربانه دی په بل ځای کې فرمای ان رحمت الله قریب من المحسنین په یقیني توګه د الله رحمت نیکانو ته نږدې دی ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې ټول مخلوقاتو پالون کې دی هغه او زه گواهی ورکوم چې نشه لایق دی باز مگر یو الله دی او درود او سلام دی په محمد صلی الله علیه وسلم د هغه په حال او په ملګرو بے شک واقعي مؤمن هغه دی چې په قران کریم کې پر اغلی اخلاق خپل ځان سنبال کړي هغه قران چې الله تعالی د ټول نړۍ لپاره رحمت لګلې دی او واقعي مؤمن ځان د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ادب باندې سنبالوي هغه نبی چې الله تعالی د ټول نړۍ لپاره رحمت لګلې دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي رحم کوون کې باندې الله تعالی رحم کوي تاسو په هغه چا باندې رحم وکړئ چې په ځمکه کې دي تر څو په تاسو باندې هغه څوک رحم وکړي چې په اسمان کې دي همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی الله تعالی خپل رحمت سل برخې ګرځولې ده نه نوې برخې ځان سره ساتلې د قیامت لپاره او ځمکه ته یوازې یو برخه نازل کړې ده دغه برخې له کابل مخلوقات یو په بل باندې رحم کوي او کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وښولې ده چې د سترګو څخه یې اوښکې روانې وي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل دا اوښته چا دی د انصارو څخه یو ځوان راغی او وویل چې زما دی د الله رسوله نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل ته د الله څخه دی اوخ په حق نه ویریږي چې تا ته یې ملکیت درکړې ځکه دی اوخ ماته شکایت وکړ چې خواړه نه ورکوي او ځان ورته رسوي بشریت ټول دې ته اړتیا لري چې د قرآن کریم اخلاق په ځان کې راولي د هغه کتاب دی چې د سولې سلامتی او رحمت څخه ډک دی خپلې خبرې په دوو خبرو پای ته رسوو لومړی د قرآن خاوندانو ته او دوهم د نړۍ پوهانو ته د قرآن خاوندانو ته وایو چې تاسو په خپلو ښایسته غږونو باندې قرآن ته نور هم زینت ورکړئ او ټولې نړۍ ته خوږ اوازونو باندې واوروئ ای د قرآن خاوندانو په خپلو نیکو اخلاقو باندې قرآن کریم خیسته کړی او نو په ناپوهانو ته ستاسو ښه ځواب هم داده چې قرآن کریم ته نور هم پاملرنه زیاته کړی په داسې ډول چې تلاوت ذکر او تدریس وکړي او د نړۍ ټولو عاقلانو او پوهانو ته وایو چې د ټولې نړۍ بل دیني جګړې توان نه لري چې د اوسنیو جګړو تر څنګ رامنځته شي نو هڅه وکړي تر څو د دیني کرکې ټول ډولونه له منځه یوسئ مخکې له دې چې اوبه له ورخه تېره شي ځکه چې تندروي له ځان سره مقابل لوري ته نوره تندروي رامنځته کوي بې له شکه مسلمانان چې په خپل دین باندې غیرت لري په هغه څه باندې زیانمن کیږي چې د دوی په نبي او یا هم په قرآن کریم باندې څوک تېری وکړي هر څومره چې عاقلان د حکمت او صبر لپاره اوږده سا واخلي خو بیا هم داسې وخت راځي چې دغه حکمت له منځه ځي او خبره د عاقلانو او حکماو د لاس څخه بهر کیږي چې بیا فتنې ته لاره هوارېږي لکه د شپې د تیارو د برخې په څیر چې په انجامې بیا د الله پرته بل هیڅوک نه پوهیږي ای الله موږ ته د قرآن کریم په وسیله ګټه راورسوه والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ